د پاکستان د افغانستان سره د تورخم آباد دویمه غټه ترانزیټي دروازه د چمن دروازه ده چې د دغه څخه هر ورځ د زرونو کسانو ترڅنګ د کورونو روپو مالونه اوړي او را اوړي چې دغه دپاره بیلې بیلې لارې دلته جوړې دي خو د پیاده رفت آمد دپاره حکومت پاکستان اکثره په لارو کې بدلونونه راولي مخکې به په تګ او راتګ کوونکو پر یوه لاره به تلو او راتلو خو اوس یې بدلې کړي دي د چمن څخه پیاده خلک سیده د بابې دوستي له لارې په افغانستان کې داخلیږي چې دغه خلکو قانوني اسناد د نادرا په نامه پر ځای باندې قتل کیږي چې باقاعده اندراج هم پاکستاني سکیورټي چارواکي د خلکو کوي او د بابې دوستي څخه په افغانستان کې داخل سي خو د افغانستان څخه پیاده خلک د بابې دوستي څخه چې کله را داخل سي د چیکینګ د مرایلو څخه د تیرېدو پس د سړک د مشرق غاړې ته اوړي او هلته د قانوني اسنادو کتلو په مرکز کې داخل سي چې دلته هم شناخته کارډ او هم افغان اسناد د سکره کتل کیږي او اندراجی کیږي او هر ورځ تګ او راتګ کوونکي خلکو دپاره یوه کمپیوټري پارچه ورکول کیږي چې میاد یې یوه میاشت دی چې دغه پارچه د سپین بولدک او د چمن د خلکو دپاره یوه غټه اسانتیا دا وخت حکومت پاکستان جوړه کړې ده خو د دغه چیکینګ د مرایلو څخه د تیرېدو پس عادي خلک په دې هکله څه وایي زما نوم هغه محمد دی زه خو ځم بارډر ته هره ورځ دلته د غریبۍ دپاره ځم راځم په دا دوستۍ باندې چې ورسه او د واره مدې شپه مشکې چیکین وکړي چې چکینې وکړي د چکینې نه سباید کې بیا د کمپیوټرانو ته راځو دا کارډونه موږ ته جوړ کړي دي دا کارډو ښکاره کړو دا چې هلته په کمپیوټر باندې چیکي بس بیا موږ ایله کې دا زموږ دپاره ډېر اساني ده موږ داسې اسانیان غواړو د چمون خلکو ټولو بارډر ته ځي د مزدورۍ دپاره ټوله مزدوري کوي غریبي کوي موږ د دواړو ملکو حکومتو ته دا خواست دی چې داسې سهولت موږ ته جوړ کړي داسې اسانیانې جوړې کړي چې موږ دپاره تکلیف نه وي زما نوم اجمه مجان دی موږ غواړو چې دواړو ملکو مابین کې سهولت وغواړو او خپلوي وغواړو سره تګ و راتګ مو اسانه شي که یو مریض وي که یو زنانه راسره وي په تکلیف یو موږ دغه خواست دواړو ملکو څخه غواړو نویسته یا تذکره یې یا کارت یې بس دغه اسناد یې زموږ خو د دغه بابې دوستي په چپه نورې ټوله لارې ما سوا د کلي مازل کوڅه او کلي شیخ لال محمد چې دغه کلو د خلکو د رفت آمد لپاره حکومت پاکستان دغه لارې جوړې کړې دي نورې ټوله لارې یې بندې کړې دي د کلی جانګیر او کلی لوکمان د تقسیمه پس دلته پر پوله حکومت پاکستان ازغن تار لګولی دی خو د چمن څخه بیا تر کوټي پورې په لویه لاره د چارواکو په چک پوسټونو کې زیاتوالی راوستل شوی دی چې د مخکې څخه دوه چنده دی چې ورباندې و عادي خلکو ته سخت مشکلات ورپیش بي خو چارواکي وایي چې دغه نوي زنځیرونه هم د امنیت په لړ کې اخیستل شوي د ګامونو یوه برخه ده چې په سیمه کې د بدامنۍ نور زیاتېدو ویره سته چې دې مخنیوی کوي نعمت الله سرحدی وایس اپ امریکا ڈیوا ریڈیو ٹی وی چمن